حبل نجاتنا فتمسكي بعراه كي لا نغرقا هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به بعد الذين اصطفى اما بعد مفتی بدعت سے محترم د ټولو نه اول خبره دا وکړه چې دعوی تنقیح وکول نو که ان شاء الله تاسو طرف نه تنقیح رااله چې یقینا زما د عقیده زما د دعوی وضاحت طلب کې ان شاء الله زما طرف نه جواب درځي مونږ به انکار نه کوو راغی نه دویم نمبر دی وایي چې ستاسو دعوه مطلق ده چې پنځپیریان د عذاب قبر نه منکر دي او دا غیره پیار بیا رااله د جما مثالونه ورکړه او بل مفتی بدعت سم نه مجتهد جوړ شو ماشاءالله ګورئ مفتی بدعت صاحب تاسو که اول ټرن کې زما تقریر اوریدل ان شاء الله د اشکالات به نه کولای ما تاسو ویل تر اوسه پورې معتزلم دا نه وای چې موږ د عذاب قبر نه منکر یو نفس عذاب قبر هغوی هم مدي ما په هغې باندې حواله جات پیش کړه نفس شفاعت معتزلم مدي دا ته چې کوم اصول وای چې هغه په خپله وای چې موږ دا نه منو نو په دې اصولو سره خو بیا معتزله د شفاعت نه دي منکر قادیانیان د ختم نبوت نه دي منکر د حیات عیسی علیه الصلاۃ والسلام نه دي منکر دغسې معتزله د عذاب قبر نه روافض د عذاب قبر نه دي منکر تر اوسه پورې په دنیا کې به څوک هم دغسې ګمراه نشي باطل به نشي دا اصول د مفتی صاحب غلط دي برای مهرباني آینده مه پیش کوه بیا وایي زموږ داسې یو عبارت وکړي لا نسلم عذاب القبر ما درته وویله چې په دغه صورت کې صرف د روح د پاره معتزلم قایل دي یا صرف د روح او جسد د پاره په داسې طریقې سره چې په جسد کې حیات نه مني بغیر د حیات نه جماعت د پاره د عذاب قول پاغه امام مفتی صاحب حواله پیش 35 حواله مې راوړې دي ان شاء الله که ټایم وروسته ملاو شو زما تفصیل پیش کوم په دې کې مې تقریبا لس پیش کړلې دریم نمبر دغه نه پس مفتی صاحب راغی وای او الته خبره پدې چې عذاب قبر زه نه تاسو د عذاب قبر منکر یې ما درته په دغه کې لیکلې پرې دا و کې لیکلې به یو ګورې مفتی صاحب دغه نه پس به دی وای د کیفیاتو نه به بحث نه کوم چې دې ته د کیفیاتو بحث نه ویل کېږي مفتی صاحب وایي صرف د روح دپاره عذاب منل د دپاره انکار کول دا د کیفیاتو بحث دی که زه تا نه تپوس کوم یو سړی د جسد دپاره مني د روح دپاره نه مني دا به د کیفیت بحث شي اهل سنت د روح او جسد دواړو دپاره عذاب او ثواب قایل دي د یو طرف نه انکار کول د ګمراهي ګڼي دا د نفس مسلې د انکار دی بیر دا متشابهت نه دی هغه د روح د جسد سره تعلق کم قسم دی کم تفصیلات دي هغه متشابهت دي مفتی صاحب دلته د دجال نه بکار نه اخلو خبره به سبا پیش کوو بیر هغې نه پس مفتی صاحب وایي د اهلسنت اقوال به ان شاء الله اجماع الامت درته پیش کوم د هغې نه پس بیا شاذ اقوال مه پیش کوه مه دا جرأت کوه چې اجماع الامت خلاف حوالې پیش کړي دې نه پس بیا مفتی صاحب وایي ستاسو عقیده به زه ښیم او مستقر الارواح او خپل کتابونه به دې کتلي وي بیا به راغلی ستاسو د البصایر پکې 19 قوله لیکلي دي مستقر الارواح کم ځای 19 اقوال پکې ستاسو البصایر لیکلي کم از کم دا به مطالعه کړی په هغې بحثونو کې نه ځو البته د روح او جسد دپاره عذاب او ثواب په دې صورت سره چې جسد دپاره حیات مري سوال جواب هغې تاسو نه یې قیل ستاسو جماعتي او دی وایي زه به عقیده در کوم عذاب د قبر حق دی باقي کیفیت کې هم دقه معتزله هم وایي دقه ما پیش کړله باقي دویمه خبره ده چې ته که خپل عقیده ما ته راکې مفتی صاحب به نه راکې ستا په عقیدې زما بحث نه دی زما د اشاعت التوحید د جماعتي عقیدې باندې بحث دی زه به جماعتي د اشاعت جماعتي عقیده به غواړم انشاءالله مخکې د اجماع الامت نه پس بیا پیش کوم د دې نه پس راځم مفتی بدعت صاحب ته ما دا ورلو زما دا بړې واضح انداز کې او دی وایي زه مدعي یم ته رسه مدعي دعوه چې پنځپیریان د عذاب قبر نه منکر دي زما ستا موضوع عذاب او ثواب د قبر نه و مفتی صاحب بیا غوږونه کلاو که وایو را لکه کلیپونه واوره لکه اصول واوره لکه لیکل واوره زما اوستا موضوع دا پنځپیریان د عذاب قبر نه منکر دي ما صحیح صورت د اهل سنت والجماعت موقف مې پیش کو که دغه نه منیم زه قرآن سنت د مذاهبو نه ثابتوم انشاءالله کتابونو د متکلمینو نه د فقهاو نه د عقایدو د کتابونو نه دویم نمبر ما ستاسو په حوالې سره خبره وکړله که هغې نه ته انکار کړې هغه هم درته زه پیش کوم انشاءالله ولې زه هغې ته زه راځم دا مفتی صاحب د ټولو نه اول زه اجماع پیش کوم چې د روح او جسد دپاره عذاب او ثواب قول اجماعي دی دې خلاف څه قسمه مذهب او قول پیش کول دا به باطل وي زما سره د ټولو اول مجموع الفتاوا د حافظ ابن تیمیه رحمه الله دا صفحه نمبر 146 بل العذاب والنعیم على النفس والبدن جميعا باتفاق اهل سنت روح او جسد دواړو د پر عذاب او په اجماع د اهل سنت والجماعت مفتی سے وایره په کلاو غوګونو چې د خلاف به شاذ اقوال پیش اقوال پیش مقال څه ته اجماع په مقابله کې د اقوالو حیثیت نشته دویم نمبر د زما سره کتاب روح د دم د قاری عبارت نقل کړل د عذاب او د روح جسد دواړو لپاره دریم نمبر شرح د زما سره کتاب د شرح عقیدۃ الطحاویہ د صفحه نمبر 399 دی دیم صفحه نمبر 400 باندې دی لیکي وکذالک عذاب القبر یکون للنفس والبدن جميعا باتفاق اهل السنه والجماعه دغه رنګي عذاب او ثواب د روح جسد دواړو په اتفاق په اجماع د اهل سنت والجماعت چې راغي منکر ته گمراه ویل کیږي زوزخي ورته ویل کیږي دا دریم نمبر زما سره شفاء السقام دی سلور حواله دلته نقل کړي اول نمبر امام الحرمین حواله
اتفق سلف الامه علی اثبات عذاب القبر واحياء الموتى في قبورهم ورد الارواح فيه په درې خبرو باندې اجماع شوی د نمبر 1 اثبات د عذاب قبر، نمبر 2 په قبر کې د مړو ژوندي کېدل، نمبر 3 درود جسد سره تعلق، دویم نمبر نقل کړي دا غینه بس دویم نمبر وقال سیف الدین الحمدی باغی کې نقل کړي اتفق سلف الامه قبل ظهور الخلاف د معتزله او د ظهور نمخ کې اتفاق په امت پدې او اکثرهم بعد ظهور او اکثر د ورستر ظهور نه معتزله چې انکار وکړو علی اثبات هي الموتى في قبور په اثبات د ژوندي کولو د مړو په قبرونو دیو کې او په سوال جواب د قبر او په اثبات د قبر الاخري تفصیل سره نقل کې درې حواله دا زما سره ولڅ شر المواقف دی د 7 نمبر 445 دی وای احیاء الموتى في قبور ومساله منکر ونکیر لهم عذاب الكافر والفاسق كل حق عندنا واتفق عليه سلف الامه اتفاق کړي سلف د امت قبل ظهور الخلاف مخکې ظهور د خلاف نه واتفق عليه اکثر اتفاق کړي په دې اکثر د معتزله نه له بعد په سبان دي د او دغه ذکر کوي اذا ثبت التعذيب ثبت له المساله لان كل من قال بعذاب القبر قال بهما چا چې عذاب قبر قول کړي د روح د جسد دواړو د عذاب قائل له سنت نه چې څوک هم د عذاب قبر قائل دی پر دواړو لپاره دی عبارت بیا وره دی لان كل من قال بعذاب القبر قال بهما هغه د روح جسد دواړو د پرستاسو په شان دي نه چې بیا په مذاهب راو بس دا زما سره بل حواله تفسیری مزری صفحه نمبر 77 وکذا ان قد الاجماع على عذاب القبر على الروح والجسد جميعا د روح او جسد دواړو په عذاب باندې اتفاق دی مفتی بدا سے وایره تیارې برستو کوي دا زما سره شرط فقه اکبر دی د مولا علی قاری رحم الله صفحه نمبر 209 باندې وای علم ان اهل الحق اتفقوا على ان الله تعالى يخلق في الميت نوع حیات في القبر قدر ما يتعلم او يتلذ دوی په شپه دی باندې چالک متفق دی چې بشک الله تعالی پیدا کوي په میت کې یو نوع د حیات په قبر کې دومره چې غذاب او ثواب ورمانه محسوس کی او دیو د حیات نه مري دا زما سره هم څه بل دا زما سره عمدۃ المرید در علم الکلام کتاب د صفحه 1403 دا دی وای او محله اوګد باس کې بیا د عذاب او سب محل د عذاب او الروح والبدن جميعا باتفاق اهل سنت دا روح او جسد دواړه په اتفاق د اهل سنت والجماعت دا زما سره مفتی سے بل کتاب دے شراقیۃ الکبریٰ د سنوسی صفحہ نمبر 441 دے واما عذاب القبر واحیاء الموتى فيه وسؤالهم فهو حق عند جميع اهل السنه عذاب د قبر او ژوندۍ کول د مړو ژوندۍ کېدل د مړو او سوال او جواب د دیو په قبر کې د حق د پنځ د ټول اهل سنت والجماعت د اجماعي حواله دا زما سره مفتی سے بل حواله د مجموع جواهر التوحید حدیث صفحہ نمبر 2 حواله پدې کې یو تحفۃ المرید دے تحفۃ المرید کې نقل کوي والمعذب البدن والروح جميعا باتفاق عذاب چاته ملوي بدن او روح ته په اتفاق د سنت والجماعت او بیا په دقه کې ارشاد المرید دویم کتاب در علم الکلام په دې کې وي محل الروح والبدن جميعا باتفاق اهل السنه محل د عذاب او ثواب د روح دواړه په اتفاق د سنت والجماعت او د اجماع خلاف چې شاذ اقوال پیش کړي به صحیح سیتی دا زمان سره مفتی صاحب دا بل کتاب دی حافظ ابن قیم رحم الله کتاب روح یو حواله مې د مخ کې پیش کړو دا دویم حواله ده دیم د کوئی مذهب السلف ان العذاب والنعيم الجسد والروح مذهب د سلف چې بشک عذاب او ثواب د روح دواړو لپاره پیدا عرب تعزیل اقوال الباطله هر کله چې دا باطل اقوال او پیژن فلتعلم پسوش ان مذهب سلف الامه وائمه ان الميت اذا مات يكون في نعيم او عذاب وان ذلك يحصل لروحه وبدنه دا وې دا شاذ اقوال چې د هیڅ حیثیت نشته د سلف مذهب دا د اتفاقی اجماعي موقف دا چې د عذاب او ثواب د روح دواړو لپاره دی دا نو بیا ابن قیم رحم الله ته ټولو د شاذ وی چې به پیش نه کې دا خیر الفتاوا زما سره د وفاق المدارس د بانی صفحه نمبر 181 خیر الفتاوا اهل سنت والجماعت کی عقیدہ ہے قرات و عذاب قبر روح اور بدن دونوں کو ہوتا ہے ائمہ 22 پر متفق سلور امامان پر متفق معتزلہ اور روافض کی عقیدہ ہے قرات و عذاب قبر روح پر ہے دا صرف درود لپاره د فقط د پنځپریانو بشانته دا زما سره بل کتاب دی فتاوا حقانیہ صفحه 181 جواب جمهور علماء سنت والجماعت کے اس بات پر اتفاق ہے کہ برزخ میں جسم اور روح دونوں کو تعذیب یا تریوں کے دوڑو تعذاب و ثواب ملوی اتفاقی عقیدہ دار علامہ شمس اللہ افغانی رحمہ نکاتی افغانی صفحہ نمبر 297 میں بالاتفاق صحیح رائے یہی ہے پہ اجماع سر صحیح رائے دار کہ بدن اور روح کو عذاب یا ثواب ہوگا کیونکہ عمل تنہا روح نے نہیں کیا بلکہ بدن اور روح دونوں شریک ہے یہ صحیح رائے ہے اور جزائی برزخ قرآن سے ثابت ہے بے پتہ اجماع بندی دلیل پیش کی دا زما سره دارالعلوم دیوبند نه د عقاید کتاب چاپ شوی موجود ہے څومره اکابر در هندوستان ټول په دسخطونه کړی دي عقاید علماء دیوبند صفحہ نمبر 125 باندې تمام اہل حق کا اس بات پر اتفاق ہے کہ اللہ تعالیٰ قبر میں میت کے اندر اس قدر زندگی پیدا فرما دیتا ہے جس کی وجہ سے اسے سزا کی تکلیف اور نعمت کی لذت محسوس ہوتی ہے اتفاقی و اجماعی دے دا زمان سره بل کتاب دے دا حاشیہ رمضان افندی پر صفحہ نمبر 225 لکھ اتفق اهل الحق علی انه تعالی یعید فی القبر حیاتا بشک اللہ تعالی واپس کوي په قبر کې د مړی ته حیات واپس کوي ورته دا زمان سره د مقالات در حکیم الامت مولانا اشرف علي تنویر رحم الله د بیا تصوف عبارات پیش نه کې تحقیقی مقالات چې شیخ الاسلام مفتی تقی عثمانی سے نگرانی کی چاپ شوی صفحہ 117 باندې فائدہ سریع میت کی صاحب ادراک ہونے میں اور اس پر اهل کشف متفق اهل کشف هم په دې باندې اتفاق کړی
کړی دا زما سره بل د ډېره مزدار د اور نجم الفتاوا سبب نمبر 1 معتبر سبب 580 کې لیکي و اهل سنت والجماعت کی عقیده کې عذاب قبر جسد مع روح کو ته عذاب او ثواب د روح جسد واړو ته کی ائمه 22 پر متفق سلور امام په متفق دي اور یہ عقیدہ کہ عذاب روح کو ہوتا ہے معتزلہ کا عقیدہ ہے در معتزلہ لہذا یہ شخص اہل سنت والجماعت سے خارج ہے دا کس اہل سنت خارج بدعتی اور گمراہ ہے ایسے شخص کے پیچھے نماز پڑھنا بھی صحیح نہیں حدیث کس پس منظم صحیح نہ دے انشاءاللہ مخ کی پیش کو دا د لاندې کدی لاندې کده شرا کوي یو براکه چې کله ته شروع شه به تراکه نحمده ونصلي ونسلم على رسول الكريم اما بعد ما خپل چیرې مفتی سے وخت شوه ان شاء الله اوس به هغه زور ترتیب نه چلے بس صرف شی وایا او بډاز ورکوا پوښي خدا غ پیر سے خبره دا سر پاپړ لا بس یو لوړ کافی دی او هغه دا دی چې اشاعت التوحید و سنه د عذاب قبر نه انکار نشتا نه روح مال جسد شتا او نه نفس عذاب ثواب قبر شتا په یو حالت کې نشتا او ان شاء الله ما خدا ویل چې ما کتابونه راوړي اصول سنه ما زبوی ته خیمه چې دا 94 صفحه ده شیخ القرآن رحمت الله علیه وی عذاب القبر حق دارنګ نور بز خیم شل حواله بز پدی خیم چې عذاب قبر حق ده پوښوي خیر ده تاسو خان دی څه کوي تاسو خاصم دغه عادت ده دارنګ التعلیق الفصیح 39 کې عذاب القبر حق ده دارنګ جواهر القرآن 3 اصل کتاب ده اصل کتاب راکې اصل کتاب راکې اول دا راکې دا جی لیکل انسره اصول سنه راکې اصول سنه راکې دا شیخ القرآن د پنځپیر رحمه الله پوشی اصول سنه صفحه نمبر 94 ومن اصول دینه صلی الله علیه وسلم الوقف على المتشابهات فلا يتكلم فيها بالعقل ومن صور ذلك ما قد ورد من اجلاس الميت في القبر دارنگ وسوالی وتفسیح قبره وتزیقه وسیاحه متشابهاتنا او عذاب قبر حق دارنگی 201 نمبر صفحه سمت الدرر دے دلیل علی اثبات عذاب القبر دارنگا دا زمالاس کی تعلیق الفصیح دے صفحہ نمبر 39 دا باب اثبات عذاب القبر دارنگی الحمدللہ تقریبا پدیبانی 20 حوالے دانی علی شاہ سے رحمت اللہ علیہ عقید عذاب قبر ثواب القبر حق عذاب القبر حق دارنگی دابل کتاب دے القواعد المرضیہ پدی کی صفحہ نمبر 48 عذاب قبر حق دارنگی دا د شیخ القرآن مولانا محمد طیب طاہری سے امیر محترم دا کتاب دے تنویر الجنان پائی کی صفحہ نمبر 219 دا دین النار یورزون آیت پیش کی بیوی دا دین عذاب قبر مراد دے او عذاب قبر شتا او دا حق دے ویم عبارت میں طول کنا خواہ دا دین مراد عذاب قبر دے عذاب قبر شتا یوازی دا آیت نہ بلکہ سورہ سجدہ آیت نمبر 21 پختو کے دے دارنگی انعام آیت نمبر 93 طٰہٰ آیت نمبر 194 124 دارنگی محمد آیت نمبر 27 سورہ طور آیت نمبر 47 جاسی آیت نمبر 9 نو آیت نمبر 25 دا یو سو کتابوں نے ما پیش کر اہم دا دین علاوہ ما وقتی حکم لگولیو لہذا دا زمانگ مرکزی مناظر ہے مولانا خضر حیات سے بکروی اگوی تمام اہل سنت والجماعہ کا اس مسئلہ میں اتفاق ہے کہ ما بعد الموت قبل القیامہ موت کے بعد قیامت سے پہلے عذاب و ثواب برحق ہے اور مطلقاً عذاب و ثواب ما بعد الموت کا منکر عند الجمہور گمراہ و عند الباس کافر ہے منگتا دوارا منظور دی آگے راضی جی تا صرف عبارتون ویل او نور تطبیق دیونه که ما اول عذاب و ثواب قبر نا جسد کی ثابت کا زمو کتابو خایا نرش مولی سے وہ انکار و خایا دا جسد نا ما پرے دیکھا جسد نے انکار و خایا بے داغین بعد چکم دے کتابو نا پیش کوا دا گورا ما سر کتاب دے کتاب کنی کتاب در کول شم مفتی سے منگ واللہ لازم دی پار نہیں راغلی چه صرف یو بل اسیا وہی فیرنگ بانی سکو گمراہ کو بلکہ کارتوس ڈک پکار دو کتاب حوالہ سم پکار دو بیا بدائے نباد سے گزارہ کئی دا گوری زمان مرکزی امیر دے مسلک الاکابر وہ رہی جی صاف الفاظ دکھا
दा 27 नंबर सफ़ा दा मक्की द उलमाए देवबंद अक़वाल ज़िक्र कई आखिर के वही सारी बास कब्र शरीकी है जैसे उर्फ़ आम में बरज़ख कहा जाता है और जहाँ हर रूह को एक दूसरा जिस्म दिया जाता है जैसे जिस्म मिसाली कहते हैं आगे और खानदमा और इसी के साथ साथ उसे अज़ाब क़ब्र और सवाब होता है। अलबत्ता इस दुनियावी या उर्फ़ी क़ब्र और इस जसदी उनसुरी के साथ भी अज़ाब और सवाब क़ब्र का एक ताल्लुक़ है जसदी उनसुरी और जी हाँ, लेकिन हम उस ताल्लुक़ की हकीकत और कैफियत को नहीं जानते। राका मुश्तरक हवाला राका मुश्तरक दागोरे जी स्तासु आलिम दे बल आगाम स्ता पशान दगा रंग ची तसद के रागले और किताबी लिखले और अज़ाब क़ब्र सदी मुनकिर दी आइले बे जमु आलिम जवाब रखे लका संग दाग बच्चन इंशाअल्लाह ताला जवाब दर को वादे हज़रत मुहतरम वही बाहर के उसकी रूह और बदन दोनों का अज़ाब होगा। क़ारीन किराम मौसूब ज़िद व इनाद व हसद और कीना में अपनी मिसाल आप है, आप खुद सोचे बाहर कैफ तहक़ीक़ुल हक़ बापरी देखा तहक़ीक़ुल हक़ फ़ी बयान मकायद इज़हारिल हक़ सफ़ा नंबर 9 साफ अल्फाज दी वक्श वर्दा आप खुद सोचे बाहर कैफ क्या मानी है यानी जैसा भी हो अगर ये जुमला खुद मौसूब कहे कि अज़ाब क़ब्र मानता है अगर हम कहे कि अज़ाब क़ब्र हक़ है बार के मुर्दा की रूह और बदन दोनों को अज़ाब होगा तो हम अज़ाब क़ब्र के मुनकिर क्यों? ठीक शो जी दा हवाली दी किताब वाड़ी किताब दर वर्क किताब वर्क वापस रख दावा रे जी प्रे दे दावा रे जी साफ अल्फाज दी जाऊँ बल किताब दे तनक़ीदुल जौहरी अला बस मख के बनावाए अज़ाब क़ब्र हक़ और साबित है। मय्यत चाहे कहे भी दफन हो या जला दिया गया हो या समंदर में गर्क हुआ हो या तो उसे अपने आमाल के मुताबिक सवाब इक़ाब होगा और उसका मुफ्ती से वौर अल्लाह ने मेरेगा तंजीम डाला पकार न राजी शोहरत दी दुम रशे माशाअल्लाह दीन अखानु मशहूरीगी आगे और रखा हक हुआ या हक दी खबर कलार शव रखा और उसका जसदी उनसुरी हम सवाब या इक़ाब से मुस्तस्ना नहीं समझते और कदा किताब छिवी गुरी सर किताब कदर कम शरे शाबाश दा तनक़ीद जौहरी तबल तकिए दखा कबल किताब शबा जसद वाला किताब न रखा वही दाजा बल किताब दे इज़ाले अवहाम डॉक्टर अमीनुल हक से किताब दे पदी की दे बास कई और बेरुस्त हुई रूह और जसद उन सरी का बादल मौत सफ़ा नंबर 38 रूह और जसद उन सरी का बादल मौत बाहमी ताल्लुक़ की कैफियत जसद उन सुरी आगे मिसाली प्रेदा और रहा आखिर की दा 29 सफ़ा बानी बास कई सवई हाँ क़ब्र में मारना और ज़िंदा करना हकीकी नहीं होता बल्कि बदन उनसरी पर रूह के शुआओं के निकास की वजह से एक गुना ताल्लुक़ पैदा हो जाता है लेकिन उस ताल्लुक़ से जसदी उनसरी का ताज़िया और नशोनमा नहीं होती कि इस हयात का मफ़हूम मुतहक़्क़ हो सके। आगे तहक़ीक़ दे दावाला द्रे हवाले शुए तशमार दादे बल किताब अल जौहरुल फ़रीदा दादा मौलाना अकबर हुसैन खादिम अल्लामा खान बादशाह हफिज़हुल्लाह अगली की रूगुद बास के आखिर के वही सफ़ा नंबर 93 किताब नहीं दर को मरोरा जमुंग सदो पुलियो पट्टी जंग न दे लेकिन द मसली द वजात द पार रागलियू खुलासा कलाम ये है कि अज़ाब क़ब्र का माना अज़ाब बरज़ख है और मैं उस बास को ख़त्म करने से पहले ये बता दूं कि हम मय्यत की लाश सही दा जसद उनसुरी से लगा जसद उनसुरी और बेवही हम मय्यत के लाश को भी अजाब से मुस्तस्ना नहीं समझते। लिहाजा दा चिकम दे आतम किताब दे शिफाउस सुदूर फी तहक़ीक़ अदम समा मन फिल क़ुबूर द अल्लामा नलवी शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह वाले इत्साद आम नौ मिन तनउम व तअल्लुम हासिल बहैसु ला नफ़क़हु कैफियत हाँ मंग अज़ाब व सवाब जसद आओ दारंगे रूह द्वाड़ा मनु खो लेकिन कैफियत न मंग बास न कहो दावाले जी बल जमंगा दो किताब पदी की दी किताब नहीं मुफ्ती से मोहतरम दरोरे पशानवा किताब वाला ज़माना अलबसायर दे देम इरशादुन नाज़िर दे पद्वाड़ू किताबों के अल्हम्दुलिल्लाह बसायर के शेर कुरान मौलाना मोहम्मद ताहिर पंजपीरी रहमतुल्लाह अलैह जिक्र गई
ولذا كان الحق ورا دا حق خبر دا ان الميت المعذب في قبره توزع فيه الحياه تاویل حیات انکار دے دا والا حیات توزع فيه الحیات پدې کې حیات راځي بقدر ما يحس بقدر ما يحس پدې انداز باندې چې دې حس کوي به الالم سشه درد محسوسي ثواب محسوسي والبنيه ليس بشرط ان شاء الله دا ورستو راضي عند اهل السنه والجماعه یعنی کدی قبر کې بروتی کچرته غرق شوی یا اندوانو سیزلی من ټولو د پاره عذاب او تاسو مسلک او ان شاء الله د کتابونو کې وخم چې تاسو وای نه صرف همدا قبر حوالی می راوړي د تخیم ان شاء الله او صرف دا یو خبر او ثابت شي دا لسم ورا دا زمونږه تحفه ابراهیمیه تسکین القلوب باندې مشهور دی قاضی شمس الدین سے ابراہیم اللہ اگر صاف لکھی عذاب قبر حق ہے اور فتوی قول فقہا متکلمین پر دیتے ہیں تاچے کما فتوی ورکڑے عذاب و ثواب تعلم تلذذ بھی بدن بھی فی ای حال کا شریک روح ہے ای حال کا قبر کی بروتی کا بہروی کا اندوانو سی زلی او کو پوبو کی غرق شوی دا مسوا والے پیش کرے لس حوالے جسد انصوری سره اتفاق باندې